په وګړي او ټولنه باندې د نشه یي توکو د روغ زیانونه. ټول سنا او صفات د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب کې فرمایلی دی: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. ژباړه: خپل ځانونه په هلاکت کې مه غورځوئ، د ښېګڼې لاره غوره کړئ چې الله جل جلاله ښېګڼه کوونکي خوښوي. او زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري. او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. و بعد، الله جل جلاله انسان د ټولو مخلوقاتو څخه د عقل د ورکولو له کبله ځانګړی کړی دی چې له کبله یې مکلفیت رامنځته شوی. همدا عقل د فکر سوچ لپاره یو اساسي بنسټ دی. الله جل جلاله په خپل کتاب کې هغه چاته خبرداري ورکړی دی چې دغه نعمتونو ته پاملرنه نه کوي او حق یې نه پوره کوي، لکه چې فرمایي: افلا یعقلون، آیا د دغو حالاتو په لیدلو سره دوی نه پوهیږي؟ بل ځای کې فرمایي: افلا تتفکرون، آیا تاسو فکر نه کوئ؟ په بل ځای کې فرمایي: وما یعقلها الا العالمون، خو په دې باندې هماغه کسان پوهیږي چې د علم خاوندان دي. بل ځای کې فرمایي: قد بینا لکم الآیات لعلکم تعقلون، مونږ تاسو ته سرګندې روښانه نښانې درښودلې دي، ښایي چې تاسو د پوهې څخه کار واخلئ. او په بل ځای کې الله جل جلاله فرمایي: ان فی ذلک لآیات لأولی النهى، بې شکه په دې کې د هوښیارانو لپاره ډېرې نښانې دي. حسن بصری رحمه الله په دې هکله وایي: که چېرته عقل اخیستل کېدلی نو خلکو به د هغې په قیمت کې ډېر لوړوالی راوستلو. نو ناشنا خبره ده چې څوک په خپلو پیسو باندې هغه څه اخلي چې هغه فاسد وي. د اسلام په مبارک دین کې عقل، فکر او درک لپاره لوړه مرتبه ده. نو شریعت د عقل د ساتنې لپاره بیلابیلې لارې رامنځته کړې دي، او په دې ترڅ کې هر هغه څه حرام ګرځولي چې عقل ته پرې زیان رسیږي او یا هم بیهوشي ورته رامنځته کیږي چې خپله پوهه انسان له لاسه ورکوي. الله جل جلاله په قرآن کریم کې فرمایي: یا ایها الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. ژباړه: اے مؤمنانو، په یقیني توګه شراب، جواری، قمار، بوتان او د فال نیولو غشي ټول ناولي او شیطاني کارونه دي. له هغو څخه ډډه وکړئ. هیله ده چې تاسې ته به بری در په برخه شي. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله خپلو صحابه کرامو سره بیعت کولو نو ورته یې وفرمایل: زه تاسو سره بیعت کوم په دې باندې چې د الله جل جلاله سره شریک مه جوړوئ. هغه نفس مه وژنئ چې الله جل جلاله د هغې وژل حرام کړی دي مګر په حق سره. زنا مه کوئ، غلا مه کوئ او نشه کوونکي شیان مه څکئ. نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د وینا سره سم چې نشه کوونکي شیان مه څکئ په عمومي صیغې سره راغلی دي چې ټولو نشه یي توکو ته شاملیږي، بغیر له دې چې د هغې نومونو ته ولیدل شي. نو د شرابو سره په حراموالي کې هر هغه شی شریک دی چې عقل پرې له منځه ځي، هغه که په هر ډول وي. برابره خبره ده چې په سکلو سره وي، که په بوی کولو سره او یا هم د ستنې په لګولو سره وي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې هکله داسې قوي بنسټ ایښی دی چې د وخت په تیریدلو او د ځای په بدلیدلو او همدارنګه د حالاتو او اشخاصو په بدلون سره هغه نه بدلیږي. او داسې صفت یې بیان کړی دی چې د شرابو او د نشه‌یي توکو په ټولو ډولونو باندې پلی کیږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی: هر نشه کوونکی شی د شرابو په څیر دی او هر نشه کوونکی شی حرام دی. څوک چې په دنیا کې شراب وڅکي او بیا توبه ونه باسي، په آخرت کې به د شرابو څخه محروم پاتې کیږي.
نو له همدې ځایه مونږ پوهیږو چې شراب هر هغه څه ته شاملېږي چې نشه ولري. برابره خبره ده چې خلکو هغې ته هر څه نوم ورکړی وي، هغه که مایع وي او که جامد، خو چې د حراموالي معنا پکې شتون ولري چې هغه نشه ده نو حرام ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي هغه چې نشه کوونکي شیان وي لږ وي که ډیر حرام دي. همدارنګه بل ځای کې فرمایي زما د امت ځینې خلک به شراب سکي او هغې ته به بیا بل نوم ورکوي. په هغه چا باندې چې شراب سکي یا خرڅوي او یا هم جوړوي د سخت منوالي په خاطر نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي د الله جل جلاله لعنت دی وي د شرابو پسکون کې ورکون کې خرڅون کې اخیستون کې جوړون کې راوړون کې او په هغه چا باندې چې ورته راوړل کیږي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی څوک چې په الله جل جلاله او د قیامت په ورځ باندې ایمان او باور ولري نو په داسې دسترخوان باندې د نه کینی چې شراب ور باندې سکل کیږي. د اسلام مبارک دین چې کله نشه تو کې حرام ګرځولي دای د وګړي او د ټولنې د ساتنې لپاره حرام کړی دي، ځکه چې زیانونه او هلاکت لومړی په روغت باندې ناوړه اغیزه کوي او د ټولنې په سلامتیا باندې منفي اغیزه کوي. شراب عقل له منځه وړي، همدارنګه هیبت میړانه او حیا له منځه وړي. ابو بکر صدیق رضی الله عنه د جاهلیت په زمانه کې هم په خپل ځان باندې شراب حرام ګرځولی وو. لامل دا و چې یو ورځ ابو بکر صدیق رضی الله عنه په یو چا باندې چې په نشه توکو روغ دو تیرېدلو ویلیدل چې هغه سړی په خپله مرداری کې لاس وهي او کله چې بد بوی ترې راوځي نو لرې کیږي ترې. نو ابو بکر صدیق رضی الله عنه وویل دا سړی په دې نه پوهیږي چې څه کوي. هماغه و چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه په خپل ځان باندې نشه حرام وګرځوله. په یو بل اثر کې راغلی دی چې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه څخه د صحابه په یو غونډه کې پوښتنه وشوه آیا په جاهلیت کې د کله شراب سکلی دي؟ هغه وفرمایل د خدای څخه پناه غواړم چې دا کار مې نه دی کړی. هغوی وویل ولې دې داسې کول؟ ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه وفرمایل د خپل حیا او میړانې ساتنه مې کوله، ځکه څوک چې شراب وڅکي د هغه حیا او میړانه له منځه ځي. دا خبره نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ورسیدله. هغه وفرمایل ابو بکر رښتیا وایي، ابو بکر رښتیا وایي. بې له شکه حقیقت دا دی چې د نشه توکو کارول او روغ دیدل کورنۍ له منځه وړي او د وګړي بې لارې کیږي. همدارنګه څوک چې په نشه توکو روغ دوی او ارزښتونه او انساني احساس یې له منځه ځي چې له کبله یې ناوړه پدیدې په ټولنه کې خپرېږي، لکه جنسي زورونه، د طلاق زیاتوالی، کورنۍ کې درزونه رامنځته کیږي چې په ترڅ کې بیلابیل جرمونه پرې ترسره کیږي، لکه غلا، وژنه، اغتصاب او داسې نور، ځکه چې په نشه توکو روغ شخص نه پوهیږي چې څه کوي او د خپل جرم په انجام هم نه پوهیږي. سچې هغه ته مهم دی دا دی چې په کومه طریقه نشه توکي لاسته راوړي. د څومره جنگونو اور د نشه توکو له کبله بل شوی، څومره شتمنې بې وزلې کړي، څومره صحت لرونکي ناروغه کړي، څومره عزتمن خلک یې بې عزته کړي، څومره نیکانې ذلیل کړي دي، څومره خاوندانې له مېرمنو جلا کړي، څومره کړاوونه یې رامنځته کړي دي، پسکون کې باندې څومره مشقتونه راوستي دي. دا د ټولو رزیلو کارونو سر دی او د هر شر لپاره ستر کیلی ده، لکه چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم له لورې ابو درده رضی الله عنه ته په وصیت کې راغلی دی شراب مسکا، ځکه چې دا د هر شر لپاره کیلی ده. او عثمان بن عفان رضی الله عنه فرمایلی دی تاسو د شرابو څخه ځان وساتئ، ځکه چې دا د ټولو خبیثونو مور ده. په نشه توکو روغ دیدل خونې او روزنې، ټولنیزو او اقتصادي چارو او د اخلاق او د اخلاقو د کچې د ټیټوالي د لاملونو څخه یو پیاوړی لامل دی. همدارنګه د دې ترڅنګ د یو شمېر نورو صحي او نفسي ناروغیو لامل کیدلی شي، لکه ویره، خفګان، نفسي او عصبي تشنج، د حافظې ګډوډي، په تکراری ډول د کارونو هیرېدل، جداوالی، د ناکامۍ احساس، د شخصیت وژنه او د ځینو نورو نفسي او عقلي ناروغیو لامل کیږي.
نو د همدې لپاره موږ ته لازمه ده چې د دغه وژون کې خطرې سره مقابله وکړو او مخه یې ونیسو. د یو هیواد ځوانان په نشه توکو باندې راوصل په دې معنی دي چې دغه هیواد په نخښه شوی تر څو قوت کمزورې کړي او د هیواد لوړ ارزښتونه او ښه اخلاق له منځه یوسي. او دغه خبرداري د نشه توکو د زیان په حق له بسنه کوي چې څوک د دې په جال کې گیر شي او دا زهر وسکي نو داسې وخت په پریرازي چې سم او برابر انسان څخه یو خطرناک موجود جوړوي چې امکان لري غلا وکړي، قتل وکړي او یا خپل دین خرڅ کړي تر څو خپل عصبي رښتې پرې خاموش کړي او دا انسان د لیونتوب د حالت سره مخامخ کیږي او د دې اړتیا پیدا کیږي چې په خپل نشه کوونکي شخص د خپل شر څخه وژغورل شي، همدارنګه کورنۍ او ټولنه د شر څخه وساتل شي. موږ دې ته اړتیا لرو چې هر یو له موږ څخه د خپلو ځوانانو او بچیانو په وړاندې په هر ځای او هر برخه کې مسؤلیت ادا کړو. د کورنۍ څخه نیولې چې باید سمه روزنه ورکړل شي، بیا تر مکتب او پوهنتونه پورې باید په هغوی پاملرنه وشي. دینی اداري او رسنۍ هم باید خپل مسؤلیت ادا کړي تر څو زموږ ځوانان او بچیان د نشې توکو ښکار نشي، ځکه چې دا داسې خطر دی چې قیمت یې زموږ د بچیانو عقلونه، د هغوی نفسي او بدني روغتیا او د هغوی د مالونو له منځه وړل دي. نو موږ ټول باید یو موټی شو تر څو داسې یو نوی نسل تربیه کړو چې د ښو اخلاقو لرونکی وي او د دې توانمندي ولري چې وده او پرمختګ وکړي، همدارنګه په بشپړه توګه سره په ټول هغه خطرونو باندې پوه اوسو چې هیواد او خلکو ته مخامخ وي. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين وصلاة وسلاما على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، په روان کال کې د اوبو د ساتنې او په ښه ډول کارونې د اونۍ په مناسبت موږ باید خپلو ځانونو ته د اوبو د نعمت یادونه وکړو چې د الله جل جلاله د لویو نعمتونو څخه یو نعمت دی چې موږ ته یې راکړی دی. اوبه د ژوند او د ژوندیو اصل دی، د ودې او هوساینې د مهمو سرچینو څخه شمیرل کیږي. الله جل جلاله فرمایي وجعلنا من الماء كل شيء حي، او له اوبو نه مو هر ژوندی شی پیدا کړ. بل ځای کې الله جل جلاله فرمایي وتر الارض حامده فاذا انزلنا عليها الماء اهتزت وربت وانبتت من كل زوج بهيج، ژباړه او ته وینې چې ځمکه وچه کلکه پرته ده، بیا چې په کوم ځای کې موږ پر هغې باران وروو په ناڅاپي ډول خوځېږي او ډډه شي او هر راز ښایسته خیرازه نباتات راټوکوي. د اسلام مبارک دین د اوبو نعمت ته ډېر اهتمام ورکړی دی او موږ ته یې امر کړی چې په ښه ډول یې وکاروو او دې ته یې هڅولي یو چې د اړتیا مطابق استعمال کړو. او په اوبو کې اسراف کول د نورو په حقونو باندې د ظلم او د تیری د شکلونو څخه یو شکل ګرځولی دی. یو لوی صحابي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته راغی تر سو او دستری زده کړي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم او دست تر سره کړ او هر اندامې درې درې ځلې ووینځلو. بیا یې ورته وفرمایل دا او دست دی، څوک چې په دې کې زیاتوالی راولي نو هغه بد تیری او ظلم کوي. او یو ورځ نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سعد بن ابي وقاص تر څنګ تیریدلو ویلیدلو چې او دست کوي. ورته یې وفرمایل دا څه اسراف کوي اے ساده؟ هغه ورته وویل په اودس کې هم اسراف کیږي اے د الله رسوله؟ هغه ورته وفرمایل هو کیږي، اگر که ته په یو روان نیر باندې هم اوسي. د اسلام مبارک دین اوبو ته د یو ملي او بشري شتمنۍ په نظر ګوري، ځکه چې د ټولو خلکو په دې کې حق دی او څوک ترې نشي محروم کېدلی. نو د همدې لپاره نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي په دریو شیانو کې خلک شریک دي، اوبو، ګیا او اور کې. د اوبو د اهمیت په حق له نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی څوک چې د اوبو سا وکیندي، اگر که د هغې سا څخه کوم د روح خاون د انسانانو، پیریانو او مرغانو څخه اوبه هم ونسکي، بیا هم الله جل جلاله د قیامت په ورځ هغه ته اجر ورکوي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي و داسې کارونه دي چې د هغې اجر به د مرګ څخه وروسته هم بنده ته په قبر کې ورکول کیږي. لومړی دا چې څوک چاته علم وخی، بل دا چې ویاله یا نیر وباسي، بل دا چې سایه کوهی وباسي، بل دا چې نیالګي وکړي یا جومات جوړ کړي یا د قرآن کریم مصحف چاته ورکړي یا داسې بچیان پریږدي چې د مرګ څخه وروسته ورته دعا وغواړي.
په پای کې مونږ په دې ټینګار کوو چې د اوبو ککړتیا او بې ځای مصرفول او د هغې ساتنه نه کول د فساد د ډولونو څخه یو لوی ډول دی چې الله جل جلاله د هغې څخه منع کړې ده، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: ولا تفسدوا في الارض بعد اصلاحها، ژباړه، او په ځمکه کې فساد مه راولاړوئ چې کله په هغې کې اصلاحات راغلي دي. نو د اوبو هر څاڅکی د ژوند سره برابر دی، همدارنګه هر څاڅکی د اوبو د ارزښتناک مال سره برابر دی، او د دې لمنځه وړل او بې ځایه کارول د مهمو او ارزښتناکو شیانو لمنځه وړل دي چې باید ساتنه وشي. نو د همدې لپاره په موږ ټولو باندې لازمه ده چې د دغه نعمت شکر وباسو او ساتنه وکړو، ځکه چې په نعمت باندې شکر ویستل د هغې د دوامواله او زیاتوالي لامل ګرځي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: واذ تعزن ربکم لئن شکرتم لازیدنکم، ژباړه، او په یاد ولرئ ستاسې رب خبردار کړئ چې که شکر وباسئ نو پر تاسې به لا زیاته پیرزونه وکړم. الله تعالی دې د مصر او د هغې دولس او ځوانانو ساتنه وکړي. الله تعالی دې د مصر پوز، پولیس او د ارزښتونو ساتنه وکړي، او د هر ډول بدیو څخه دې په امن کې لري.